زی ورته ویل چې دا فیشن ټوله دنیا خو خوي نو مورې تندیله په لاس ټس ورکړو چې دې له جاړم چې دې د خور رښتې له څوک راشي نو تا خو خوي چې دا فیشن ټوله دنیا خوښوي نو مورې تندي له په لاس ټس ورکړو چې دې له جاړم چې دې د خور رښتې له څوک راشي نو تا خوښوي او وایي چې بیا به ټول ټاکنې کېږي څو نور غلبه کابینه جوړوي د بوش اچارو نه مزه تللې ده نوي اچار به اوباما جوړوي زمون په تا باندې خفه یو مشره ته به د چا در او دیوال ته ورځي تا د زرګونو خلکو خون کړی دی نو په کوم مخ به ذوالجلال ته ورځي د چا لاسونه چې په وینو سره زمونږ د معصومو ارمانونو قاتل زمونږ د میرویس د دستارونو غله زمونږ د ملالې د ننګونو قاتل زمونږ په دین پورې ملنډې وهي زمونږ د قرآن او جوماتونو قاتل تا د غازی میډال خونکار ته ورکړو تا دا احساس د شیطان پلار ته ورکړو یو ورځ د ارګ په ځای باګرام ته لاړ شه ستا په افغان باندې څه لوبې کېږي یو ورځ د ارګ په ځای باګرام ته لاړ شه ستا په افغان باندې څه لوبې کېږي ستا د میرویس او اکبر خان په بچو په احمد خان باندې څه لوبې کېږي تبا ترسو په دروغو جاړې مشره مخ ته به دا کمکې دسمال نیسي په خپل ملت به دې سرو اور وروي خو امنیت به د دجال نیسي او مشره د ارګ نه لږ بهر راوځه ډېر پښتانه لري ډېر قام لري خو دا ملت له تا نه مخ اړوي خوا کې ډېر خلک بدنام لري دا تاج او تخت به بیا هم ستا وي مشره خو اول دا پردی لښکر وباسه دا قرقل لري کړه شمله په سر کړه لاس له چپنې نه بهر وباسه دا تاج او تخت به بیا هم ستا وي مشره خو اول دا پردی لښکر وباسه قرقل لري کړه شمله په سر کړه لاس له چپنې نه بهر وباسه که غواړي دا چې تل کامیاب واوسي د خوار ملت سره رابطه جوړه کړه دا خلیل زاد ته پرېږده ښه پېښه ښکاري ګرین کارډ دې پرېږده تذکره جوړه کړه دا یو موقع ده چې ضایع یې نه کړې نور دې دروغجنې امریکې نه تېر شه لاړ شه عمرې ته او توبه وباسه د دغې نوې ډرامې نه تېر شه زاړه ملګري دې په کومه لاړ زاړه ملګري دې په کومه لاړل ستا د چوکۍ مزو ته ځان رسوي زی واشنګټن ته د سجدې لپاره د غلامۍ مزو ته ځان رسوي که وخت لرې اسلام آباد ته لاړ شه که وخت لرې اسلام آباد ته لاړ شه د دوی دوه مخې پالیسي وګوره بندي سفیر اشنا دې خلاص کړه بس دې په جدي توګه زرداري وګوره که وخت لري اسلام آباد ته لاړ شه د دوی دوه مخې پالیسي وګوره بندي سفیر دې اشنا دې خلاص کړه بس دې په جدي توګه زرداري وګوره والله چې ته هم اندېښمن ښکارې نوې اشنا دې په کیسه کې نه دی بوش لا څه ښه وو ته یې ښه ساتلې خو اوباما دې په کیسه کې نه دی نو زمونږ بچو ته څه ځواب لرې ته نو زمونږ بچو ته څه ځواب لرې ته چې په قیامت کې دې ګریوان ونیسي والله که بیا دې سوله ساعت اخلاص کړي که امنیت دې ټول جهان ونیسي نو زمونږ بچو ته څه ځواب لرې ته چې په قیامت کې دې ګریوان ونیسي والله که بیا دې سوله ساعت اخلاص کړي که امنیت دې ټول جهان ونیسي دلته میلمانه ناست یو ورسره څوک شته که ورته ویش باړي مونږ مسلمان مونږ پښتون ولس یو مونږ بې حیا نه یو مونږ ننګ نه پرېږدو تر څو چې دا بد مخې ونه تښتي مونږ سوله نه غواړو مونږ جنګ نه پرېږدو تاریخ ولولئ ځان خبر کړئ
مسلمان مونگا پختون ولسیو مونگ بی حیانیو مونگ ننگ نپریدو ترزو چی دا بدمخی و نتختی مونگ سولا نگوارو مونگ جنگ نپریدو زمونگ تاریخ ولو الگزان خبر کلی مونگ دا خالد مونگ دا عمر بچیو چاچ خیبر نا یهودیان شدلی مونگ دا عمر پیغمبر بچیو او زمونگ ولس دا دوم رسپت مگو ری دا خپل سرنی بمباری زمونگ ولس تا دوم رسپک مگو رای نور دا خواران و قتل عام پریک دای سپین مانای کم و دان غواری بغداد نووزای باگرام پریک دای داو ساغا دا گواندیانو وی ما تا یو داسی دنیا و خواهی چه زپکی لگ دا سکون ساو اخلم زم خپل کور پکی لسر جوڑ کلم دا ورک بچی می غیق که بیاو اخلم زخو پیدا هم پا جنگونو کشم زما دا جون هر لمحه جنگ ده چر تا جزما افغان ولس وسیگی پا هغی لار هغ کوچه جنگ ده زچ دا خپل غم جن بچی ہوئی نم پا ما سر وگرزی غرزی گم ازا لدیر درد پا زور چگی کلما بیا طولش پا خوب کیوی ری گم ازا زخو یوشان او دب دبل رم ازما پا غیق کی آتلان پراتی دی خدا بچی بی چه بلا ہوا حل چنن میتن کی دخمنان پراتی دی څوک می سندونه څوک می غر پټوي څوک می د نوم او د نښان دښمن دی څوک می د دین او کلتور جر لباسي څوک د پښتو څوک د قرآن دښمن دی بخښنه وی څوک می سندونه څوک می غر پټوي څوک می د نوم او د نښان دښمن دی څوک می د دین او کلتور جر لباسي څوک د پښتو څوک د قرآن دښمن دی رازی چه نندر تا یو راز وایم پا دی خبره ملک سر خلاص کرم چه مون کافر یو او که دوی کافر دی نن با دی خبر ور خلاص کرم زمون موتر ده سرک خی خواهت زی دوی پا چپ لاز لکه شیطان گرزی مون پینز وقت خدای تا سر زمون موتر ده سرک خی خواهت زی دوی پا چپ لاز لکه شیطان گرزی مون پینزه وقت خدای تا سر تیجه و دوی تل ناولی پیل مازان گرزی زمون گوتن که سود حرام ده قطعی دو دوی کل همه کاروبار ده سود ده مولای هم تن خال بینک ناخلی دو دوی محراب دو دوی مینار ده سود ده اگدی رو بیده رو بیده زمون گوتن که سود حرام ده قطعی دو دوی کل همه کاروبار